بسم الله الرحمن الرحيم. ومنها ما قال بعضهم إن القران في النظم يوجب القران في الحكم، مثل قول بعضهم في قوله تعالى وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة إن القران يوجب أن لا تجب الزكاة على الصبي، قالوا لأن العطف يقتضي المشاركة. وليس بدأ آخري وجه فاسدة دا کتاب په انداز سره دا پنځم وجه فاسده ده. موږ د شپږ جوړې کړلې، دا شپږمه ده. لږ د وخت کې دی ښه په قصې ختمېږي. اوله وجه فاسده دا و چې کله یو شی به اسمه العالم ذکر شو په هغې حکم ولګي شرعي، نو بعض علما وایي دغه حکم به دغه اسم علم پورې خاص وي او د معدا نه به نفي وي. او منگو تا جواب کیوئیو چی نا معادات شامل ندے، نو معادات نفی یا اثبات با کی څنګه راولو. دویمه او دریمه وجه فاسده. دویمه دا و چې کله حکم معلق شي شرط پورې، شافعي وایي په انتفاع د شرط سره به انتفاع د حکم راځي. او دریمه چې کله حکم په یو موصوف به صفتین باندې ولګي، نو په انتفاع د صفت سره به انتفاع د حکم راځي. او به دې لپاره مثال هم ذکر کړو، په دې باندې تفریعات هم کړیو. په واجب مالی او واجب بدني کې فرق ذکر کړو چې یو کې نفسي وجوب د وجوب ادا نه جدا کېدی شي، او بلکې نفسي وجوب د وجوب ادا سره ملحق نه دي جدا کېږي. او به خلاصې هم ذکر کړو، پکې احناف د هغې جوابونه کړو. احناف موافق تفریم ذکر شوی و، او ورسره یو دلیل د شوافیو اعتراض او په احناف باندې دغه جواب ذکر شوی. د احناف خپل رائے د شوافیو خلاف د چکل حکم معلق شي شرط پورې، نو احناف په انتفاع د شرط سره په تاخير د شرط سره په تاخير په سبب کې راځي، مشروط کې راځي، نه په حکم کې مشروط سبب وي. او به د احناف موافق موږ تفریعات هم کړیو او داغو جوابونه هم ورکړیو چې فرق په مالی او بدني کې نشته دی. به ورپسې د کتاب په اعتبار سره څلورم وزمون په دریم وزمون په اعتبار سره څلورم وجه فاسده بیان شوی و چې مطلق و مقید باندې حملېږي که نه. نو موږ ټول څو صورته جوړ کړي وو، پنځه. څلور په حکم کې یو په سبب کې و. نو شوافي وایي د حکم په څلور صورتونو کې به درې صورتونو کې مطلق و مقید حملېږي او یو کې به نه. احناف وایي په دغه څلور صورتونو کې په یو صورت کې مطلق په مقید حملېږي او په دریو کې به نه. دا قسم کړی وي. او پاتې شول پنځم صورت چې کله اطلاق او تقیید قید دا په سبب داخل شوی، نو دلته احناف وایي مطلق په مقید باندې نه حملېږي، شوافي وایي مطلق په مقید باندې حملېږي. ورپسې د کتاب په طریقې سره څلورم وجه فاسده هغه دا ده چې کله په یو خاص حادثه کې په یو خاص سوال کې الفاظ عامه وارد شي، نو عموم د الفاظو له به اعتبار وي که خصوص سبب لا سبب خاص وي او الفاظ عام وارد شي. حناف وایي څلور صورت جوړیږي، په دریو کې به خصوص د سبب له اعتبار وي او یو کې به عموم د الفاظو له اعتبار وي. او شوافی او مالکیه وایي چې نه، ټول کې به عموم د الفاظو له اعتبار نه وي بلکې خصوص د سبب له اعتبار وي. دا قصې تېره شوې وي نوی سبق. شپږم وجه فاسده ده هغه دا د مناسب لګو ته متوجه شي. عنوان د دې څه دی؟ هغه دا دی چې قران فی النظم، بعضی مالکیه وایي تقریبا بعضی مالکیه چې قران فی النظم دا قران فی الحکم واجبوي. دا عنوان شوخه. قران فی النظم چې وي دا واجبوي قران فی الحکم. څه معنا؟ کله چې دوه جملې وي او په نظم کې اقتران راغلی، معنی دا ده چې دواړه په یو حرف عطف سره ذکر شوي، یو معطوف علیه یو جمله او دویمه جمله معطوف وي. دو جملې وي مقترنې شوي په حرف عطف یعنی واو سره، یو معطوف علیه وي او بله معطوف وي. نو که دغه شان قران په نظم رااله، په نظم کې دواړه مقترنې ذکر شولې، نو بعضې مالکي وایي حکم کې به مقترنې یو جمله کې چې کوم حکم وي هغه حکم به دویمه کې وي.
لکه مالکیه وی اقیم الصلاة و آتوا الزکات د وجنا چې په ماشومان باندې زکات نه دی واجب ولی منځ په نه دی واجب دا دواړه جملې چې دی اقیم الصلاة و آتوا الزکات دا په نظم کې مقترن دي ځکه دواړه په حرف عطف و سره ذکر شوی دي چې په نظم کې مقترن دي په حکم کې هم مقترن دي نو د منځ چې په ماشوم نه دی واجب لہذا زکات هم پی دی واجب وای بنه شوړي څنګه تعبیر وکوي بعضی مالکی وي چې قران فی النظم واجبای قران فی الحکم سمانا چې کله دو جملې وي او په نظم کې مقترن شي معنا دا چې یو معطوف علیه شي په واو سره او بل معطوف شي په واو سره نو دیو په نظم کې مقترن شولې تقاضا کوي چې په حکم کې هم مقترن وي اوله جمله کې څه حکم وي عقب په دویمه کې وي اقیم الصلاة دا حکم په ماشوم نو وآتوا الزکات ور سره مقترن دي دا هم په ماشوم باندې نه په دې پوهه شولې دا وجههم وجه فاسد ده دا صحیح نه ده دی اصل کې دو دلایل ذکر کوي په دې معنی یو دلیل دار چې عطف تقاضا د مشارکت کوي دو جملې یو معطوف علیه او بل معطوف وي نو عطف ال سیوی چې دوړو کې شرکت او مناسبت موجود وي او مناسبت دغه دې کنه چې په حکم کې دواړه شریک شي په دلیل باندې پوه شئ څنګه دلیل دی چې دو جملې وي یو معطوف علیه وي او بل معطوف وي تقاضا دا کوي چې دوړو منځ کې د مناسبت وي مناسبت او مناسبت هم دغه دی چې دواړه په حکم کې شریک شي یعنی دیو منځ کې مناسبت دا په شرکت کې دی ځکه موږ مالکی وایو چې یو حکم اوله کې کوم حکم او بچا کې وي دویمه کې هم یعنی حکم کې به شریک وي یو دلیل دویم دلیل دا دی کله چې جمله کامله وي او هغه باندې جمله ناقصه عاطف شي لکه یو سره خدي ته وي فاطمه نومي انت طالق وزينب یادسي وي فاطمه طالقه وزينب فاطمه طلاق او زینب صرف وزینب وي نو اول جمله کامله ده او دویمه جمله ناقصه ده نو بل اتفاق جمله کامله ولا کوم خبره حکم دیغه په جمله ناقصه کې دی یعنی فاطمه انت طالق وزينب طالق هل تبدسي دي وانا شولې بي دویم دلیل سره قیاس دی قیاس دا سره چې کله جمله ناقصه عطف شي په جمله کامله باندې د جمله کامله کوم حکم وي کوم خبر وي عقد جمله ناقصین وي به الفاظ دیگر په حکم کې دواړه شریک وي او دې باندې اتفاق دی چې کله جمله ناقصه شریک او جمله کامله سره په حکم کې نو جمله کامله به هم شریک وي په جمله کامله سره په حکم کې اګه سره غلام ته وي انت حر وزید دو غلامانی یو مخاطب او ورپسې بل زید وي نو ته وي انت حر تم آزادی وزید او زیدم نو څوګره انت حر جمله کامله ده وزید جمله ناقصه ده او په دې اتفاق دی چې وزیدن لپاره به هم هغه حکم او هغه خبر وي کوم شي مخکې جملې ده پاره یعنی انت حر الت خبر زید کوم حر خبر دي دوه بازاري اړ څه پوهه شلې سو دلایل بیان کړه دوا او ته وګورې مونږه جواب کوکا ومنها بعض الوجوه فاسدون ما هغه وجه فاسد قال چې ویل دي بعض خلکو څو دي امام مالک صاحب دا خبره کړې ده چې ان القران فی النظم قران فی النظم چې دی یوجب القران فی الحكم دا ثابتې قران په حکم کې مثل قول بعضهم بمثل قول بعض علماء فی قوله تعالی د الله تعالی په دې قول کې وایي واقیموا الصلاة واتوا الزکاة سوي چې ان القران یوجب الله تجب الزکات دا قران په نظم کې چراغله دا ثابتې دا خبره چې واجب دي نشي زکات علی الصبی معصوم باندې دیو د بار دلیل سره دو دلایل دي اول دلیل عطف چې کوم دی تقاضا د مناسبت کې او مناسبت ناراضي مگر په مشارکت فلوکم سره لأن العطف عطف چې یقتضي المشارکت تقاضا د مشارکت کوي د یو دلیل شو دویم دلیل واعتبر بالجمله الناقصه او دیو د جمله کامله چې عطف شي په جمله کامله باندې
دای قیاس کړی دا بالجمله الناقصه چې جمله ناقصات تبشي بجمله کامله په دې عبارت وای شولې څوک قیاس کړی دا جمله کامله چا تبشي په جمله کامله باندې دای قیاس کړی چې جمله ناقصات تبشي په جمله کامله باندې نو مقیس علیه کی بالاتفاق د جمله اولی حکم جمله ثانیه کې وي یعنی شریک فی الحکم وي نو مقیس کې هم د حساب وي تکاتب کې دوا او علت مشترکه عتب دی دواړو کې شته دینه فارغ شو کنه اوس مخکې وره موږ ته یو لیسب دا وجم چې دا دام فاصله ده دا خبره سینه ده هغه ځکه چې عاطف د علت د مشارکت نه دی عاطف علت نه دی د خبرې چې جمله اوله کې کوم حکم وي معطوف علیه کې دی خامخا بچا کې وي معطوف کې وي په به شولې نو لن الفاظ دادي چې عاطف علت د مشارکت نه دی بلکې علت د مشارکت دې ته مناقضه ویل کېږي چې خصم کوم علت جوړ کړي هغه ترت کې او بل علت تر وباسي مونږ وایو د اشتراک د حکم د بار علت احتیاج دی عاطف نه دی څوک ولا دغه علت دی حکم کې بدواړه ال شریکی دواړه جمله چې کله احتیاج موجود وي نو کچره په جمله ثانیه کې احتیاج جمله اوله تا د اوله ول حکم به ثانیه ته ورکو څنګه چې احتیاج عقب د اوله جمله نرلو ثانیه ته ورکو او کچری ثانیه جمله محتاج نه واولې ته نو دا ول نه هیڅ حکم نرلو چې موږ دوی ته ورکو دا څه ونه کو نه علت څوک شو احتیاج شو پوه شئ لکه جمله ناقصه کې وره انت حر وزید دو غلامان دي کنه یو مخاطب دی او بل زید دی څه وی انت حر ته آزادی وزید او زید آزاد دی دلته دا دویمه جمله چې د جمله ناقصه دا محتاج د خبر او حکم ته ځکه اوله کې خبر او حکم لګیدل کنه انت حر او دویمه کې نشته دغه احتیاج چې په څه کې عقب داول نه رلو دویمه له به ورکو نه احتیاج په خبر او حکم دی حکم کې دی ځکه داول نه رواخستلو حر او دویمه کې ولګاو پاتې شو لدی مثال کې چې انت حر وزید حر مثال به تور معنی یا اقیم الصلاه واتوا الزکات دا کې خدواړه جملې کاملې دي یو احتیاج بلته نشته چې نشته یو نه به حکم بل ته نه رلو موږ رد وکړو په دې خبره مولوی صاحب کا دا دویم دلیل یو کنه چې هغه جمله ناقصه قیاس کوله په جمله کامله باندې دا دویم دلیل رد شو چې مقیس شرط دار په قیاس کې چې مقیس علیه به یو شان وي دلته یو شان نه دي جمله ناقصه چې تبکیږي په جمله کامله باندې یعنی مقیس علیه چې کومه ده الته احتیاج شته او جمله کامله چې تبکیږي جمله کامله باندې په مقیس کې د علت نشته ده احتیاج وکي نو قیاس ټیک شو نشو او اول دلیل څه چې عطف مشارکت غواړي مونږ وی عطف مناسبت غواړي ښا معطوف متولی خپل منځ کې به مناسبت وي دا منو مونږه خو مناسبت صرف دا نه دی چې کوم حکم معطوف علی کې یا خامخا چاله ورکی معطوف لور کې دا مناسبت نه دی لازمي بلکې مناسبت دومره کافی دی یو اسمیه ده بل اسمیه ده یو فعلیه ده بل فعلیه ده دې خبر باندې پوه شو نو اصل کې علت څوک شو زمون خبر راشي اصل کې علت احتیاج شو توجه ښه کچری دغه احتیاج وس په ناقصه کې موجود نه ال تصحیح مشارکت بکو په کامله کې نه موجود نه ال مشارکت هم نه لازم به حکم کې ها کچری جمله کامله او عطف شو په جمله کامله معنی خدا جمله کامله ثانیه دا به محتاج و نو وسم علت موجود دی وسم د جملې کامله یعنی د اولی حکم دی لور کو پکڅه کې چې احتیاج لري دا دویمه جمله اولی دا عقب موږ دویمه تور کو په نشو ما په اخیری خبره کشری نو موږ اصل به ووري اصل موږ علت څو وګرځو احتیاج چې هغه په جمله ناقصه چاته شي جمله کامله معنی دغه کې د احتیاج شته او چې جمله کامله ته شي جمله کامله معنی دغه کې د علت او احتیاج نشته کچری جمله کاملات په جمله کامله باندې او احتیاج به مو نو چې څکه دا دویمه جمله محتاج او اولی ته عقب من بهم روبا سو بچا کی ثانیه دویمه جمله کې
علم دې کنه لکه مثال په تور یو سره خزي ته وای ان دخلت الدار یو سره غلام ته وای ان دخلت الدار بلکې خزي ته وای سیدا ان دخلت الدار فانت طالق وزيد حر ان دخلت الدار فانت طالق تطلاقي یو جمله وزيد حر او زید غلام می چې دا آزاد دي دو جملې شولې دواړه کامل دي کې خیر وي انت طالقون مکمله زید حر مکمله خو جمله ثانیه چې دا په تعلیق کې محتاج ده اول ته ځکه دې کې تعلیق نشته دی شته تعلیق سره د دینه دواړه کامل دي خو علت شته احتیاج چې شته نو دویمه په اوله ته په څه کې محتاج ده تعلیق کې لہذا تعلیق به دویمه کې برو باسو نو داسې بشي ته چې کور ته داخله شي تبم طلاق یو دغه دخول دار په وخت کې بس ما زید غلام چې دا مزاد دي پاینه شری مولوی نو ګوره علت څوک شو علت احتیاج شو دا احتیاج دلته موجود دی نو دویمه اوله ته حکم کې شریک شول تعلیق کې او چې کله تعلیق مالک نه زید حر وانت طالق بده کې دغه نشته احتیاج او ته نشته مشارکت هم نشته په دې مثال مساله پوه شو یو مثال بل ووري مې چې یو سره د سی وی خزیتا ګوره دا مثال موږ د سی ویلو چې ان دخلت الدار فانت طالق وزيد حر دې بارکه موږ څه ویل چې دا دویمه جمله چې دا دې کې هم تاریخ وي ځکه اوله کې شته دویمه کې نشته نو دویمه محتاج ده اول ته پڅ کې په تاریخ کې تعلیق په دویمه کې روباس په دې پوه شو اول مثال لیدل سي ان دخلت الدار فانت طالق وزينب طالق دلته حکم داسې دی چې زینب فی الحال طلاقېږي او مخاطبه چې کله دا ته داخله شوله طلاقېږي نستاذین کې وایي سوال راځي او مسله پوه شو څه ته ان دخلت الدار فانت طالق وزينب طالق دلته دویمه جمله کې تعلیق شته نشته سره د دینه دویمه جمله کې تعلیق نشته او موږ دا سینه وایو چې دا محتاج ده اوله جمله ته په تعلیق کې بلکې دې باره کې وایو چې مخاطبه الله طلاقي کې چې کله کور ته داخله شي او زینب چې فی الحال طلاق شوله او مخ کې ترکیب کې چې ان دخلت دار فانت طالق وزيد حر کې الته دویمه جمله اوله ته محتاج کړي و دې څه وجه ده سوال پوه شو جواب داري مولوی صاحب کشری وزي ان دخلت الدار فانت طالق وزينب طالق دا دویمه جمله اوله ته محتاج وي نو خبر د دوړو یو دی به دویمه کې خبر نه ذکر کوله دا څه به ویلې وي ان دخلت الدار فانت طالق وزينب اسبه صرف ویلې ځکه قانون دا چې خبر د دوړو یو وي نو به یو خبر اکتفا کیږي چې دوه خبره ذکر کیږي نو به مطلب دا وي چې یو بل ته احتیاج نشته خبر یو وي دوړو د بار بیل ذکر کیږي دې خبرې دلیل دی چې یو بل ته احتیاج ها که خبر بیل وي کبه دوړو کې خبر ذکر هم شي به د دې خبرې دلیل دی چې دوړو بل ته د دویم یو ته احتیاج نشته وینه شلې اول مثال کې انت طالق ان دخلت الدار فانت طالق وزيد حر کې خبر یو دی نه دی اگر کبه دوړو کې خبر ذکر شوی دی بهم د دوړو خبر د دې خبرې دلیل نه دی چې دویمه دی اوله ته محتاجه په هیڅ کې نه وي دا دې خبرې دلیل نه دی خبر کې بنوي بل شي کې خو به کنه خو چې کله خبر د دوړو یو او دوړو کې ذکر شو ان دخلت دار فانت طالق وزينب طالق خبر یو دی دوړو کې ذکر شو دا دې خبرې دلیل دی وس چې دویمه اوله ته هیڅ کې نه ده محتاجه ځکه چې محتاج وي نو دویمه کې به څه ذکر کوله دې خبره پوه شو وګورئ دا خبره مې چې کوم د اخیره کې وکړه تاسو به پوه شئ دا ما چې کې کتل نه ده خو سره ته دې مثالونو کې مې سوچ ساته معلومه شوې ده که صحیح و ان شاء الله 99% به صحیح اته مې شي ویل او که غلطه و نو بس مني ومن الشیطان طرفه صحیح ده کېږي په ما دینه غیر صحیح کېږي نه ګوره دا ډول مثالونه دي یو ته دویم کې یو مثال کې دویم اول ته محتاج غړي او دویم مثال کې دویمه جمله اوله ته محتاج نه غني صرف د یو وجه کې دي چې دین یو علاوه بل وجه نشي کېده حجي وهذا فاسد دا فاسد لان شرکت ځکه شرکت چې په خبر کې د اعلی واجبېږي
انما وجبت فی الجمله الناقصه دا واجبیږي په جمله ناقصه کې ولی لافتقارها ځکه جمله ناقصه محتاج ده الی ما هغه حکم تا هغه خبر تا یتم چې دا کلام د جملې الکه یتم صيغه واپس د مذکر کړل کې خیرم وي حالانکه جمله ناقصه ته راځي ده نو کلام ته مراد ده انما یتم یقینا دا کلام تامیږي به بده خبر باندې به ضمیر ما ته راځي ده دا څه وشي لافتقارها ځکه احتیاج د جملې ناقصه ده الی ما هغه خبر تا یتم چې کلام د جملې ناقصه تامیږي به بدغه ما بدغه خبر باندې دیو جن احتیاج دی مشارکت دی فاذا تم کله چې دغه کلام د جملې ناقصه کله چې تام شي کلام به نفسه د خپل کلام چې به نفسه تام شي نو لم تجب الشرکت نو به شرکت نواجبيږي الا فيما ها مگر پاغه کې به هم واجبيږي يفتقر چې کلام محتاج وي الیه غیدا لکه تعلیق کی ولهذا دا الیه ضمیر ما ترجه الا فيما مگر پاغه تعلیق کی چې محتاج وي کلام الیه دغه تعلیق تا ولهذا دی وجنا قلنا من وایو في قول الرجل ولهذا منا لثبوت الشركه عند الافتقار چې احتیاج موجود وي شرکت به هم وي نو موږ وایو په دې قول سړي کې چې خجته وي ان دخلت الدار فانت طالق وعبد حر دلته وګورئ دویمه جمله وعبد حر کامله ده خو په تعلیق کې اول ته محتاج ده لہذا تعلیق بدل ته معتبرو نو موږ وایو ان العتق عتق چې دا هم يتعلق دا معلق بالشرط شرط پوري ولي لانه زکدا قول چې عبد حر في حق التعلیق کې قاصر په حق د تعلیق کې قاصر دی تاسو مسله پوه شئ وجوه فاسده وي ختم کړی دا په اخري خبر ووري دا قول منسوب کړی امام مالک صاحب ته حالانکه مولا علی قری رحم الله لیکلی چې د شوافی او مالکیو په نسبت باندې په ماشوم باندې زکات شته دي موږ دا مسله کړو ماشوم باندې زکات نشته ځکه موږ په نشته مالکی ادا شي وي اوس به څه کوو نو کې دې شي د مالکیو دوه قول وي امام مالک صاحب یو هغه کوم چې مصنف شارحین ذکر کړل لکه څنګه وختي ویلو چې مونږ په نه د واجب لہذا زکات په نه د واجب یو هغه کوم چې مولا علی قری رحم الله ذکر کړی او دام کې دې شي چې بعضی مالکیو دارای وي امام مالک څخه خپل راغی کوم چې مولا علی قری رحم الله ذکر کړی